السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، التفسير والترجمة درسنا سلسلة الله بتوفيق سرا بیا شروع شو، او نن ان شاء الله په دې درس کې د سورۃ النبأ عما يتساءلون دیرشمې سپارې اولنې سورۃ ته داغي ترجمه او تفسیر وکړو. سورۃ النبأ دا به دیرشمه سپاره کې اولنې سورۃ ته، او دا اخرنی سورتونه چې کوم دي په دې باندې ځان په کول لازم دي، د دې په ترجمه او په تفسیر باندې. دا غي وجه لري چې غالبا خلکو ته د لن سورتونه یاد دي، به ماشاءالله عربو ته غالبا دي سي سپاره یادي، نیمه سپاره ته یادي چې په ډېر کمزوري، او زمو خلک چې اخري لنډي لس سورتونه یاد کینه بس ختمه شو خبره. نبی چې تاسو کې چې دین مبارک سمره نو دا لس سورتونه ته یاد اخرنی لس ټول عمر باغی باندې منځونه کوي. دا لس ولا بکم ګره خده داسې بګشتي چې هغه ټول عمر منځ په قل هو الله احد باندې کوي او سورۃ اخلاص باندې. تاسو رښتیا جواب ځان لور کوي چې کوم سره ټول عمر له منځ په سورۃ اخلاص باندې کوي، د دې منځ کې بخونی دا یو روټین دی، جوړ شو کنه، عادت جوړ شو، عادت. تاسو خیال کړی دا چې کله سره مزدوري لذي په اول ورځ باندې ډېر ګرانی، په دوی ورځ باندې ډېر ګرانی، دریم باندې له گزارو هیڅ په کتر راځي به دا سره شي عادت شي، دا کړه د ګران نخ کوي. به بهر نه چې کوم سره راځي هغه د ګران کوي، وځ دې د کار سره عادت شوی، دا عادت نه دی. کله چې انسان په منځ کې د قران نه قسمه قسم زینه وي، نه دته احساس کیږي چې ز قران وایم، احساس وته کیږي چې زه په منځ کې اوس ولاړم او د قران د زمي وي. خو چې وسړی پټ سترګې سورې فاتحه او سورې فاتحه په سورۃ اخلاص بس ختم. تاسو کړو بس یو روټین دې منګه کو روزانه دغه طریقه روانه اخونتي ختم شي. د اخرنی سورتونه د افسوس خبره ده چې زموږ ځوانانو تم د سپاره نه دی، د سپاره علماء ډیرو کې نیمه سپاره د زموږ ځوانانو ته نه دی، ډیر کوم ته بیا الله بخلی. قران او حدیث د سیب د علماء لپاره دی او د مولیانو لپاره دی او د عوامو لپاره شدي مزدوري کور جوړ کا دغه لپاره. دا قران خو الله ټول خلکو ته نازل کړي دي، چې دا کنه ده د ټول دی کنه، تاسو ټول به ایمان ده کنه، د سیب د مولیانو لپاره مولیانو به ایمان ساتي، چې ټول به ایمان ده بیا خو دې مې ځم په کول غواړي، په دې باندې به ځان په کول غواړي او د یادول غواړي. کم سے کم زما تاسو ټول ته نصیحت ته چې کم سے کم د یو سپاره خو په قران کې یاد کړئ کنه، یو سپاره شي په ډیر سپارو کې یو سپاره او عمر چې کله ته مړ کېږي، مثال به وي غالبا خلک دې شپېتون او یا په منځ کې مړ کېږي، داسې به وي چې ستا عمر او یا کاله شو. زه په او یا کالو کې یو سپاره چې ته یې کړي هم د الله په مخ کې سره وزر نشتی. ګورئ کله دې ته پوښتنه کو چې پلانیا او یا کاله عمر کې ته صرف یو سپاره یادونه، ته بس جواب ورکې، جواب شته دي
نو بیا کوم څه کوم د یو څه باره خو یاده کنه دا غیم جواب نشته چې بدن الله ته پوښتنه کی چې پلانې ته صرف 3 سورتونه یاد کړو سلور او د دنیا خبرو خو ډیر شي یاد کړي په خبرو کې سم استاد وی دنیوي خبرو کې يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون اللوي په دنیا باندې خپوي او د آخرت نه غافلې آخرت مبارک به وي سوي نبوي کله وي جبم پیړ شي دا کله عمر مزيات شي خدای ډیر خلک سوي وي منګ د قران نشو ویلې وس دوی له دې حدیث دې دلیل ګورو چې باغی کې دایي چې څوک قران نشي ویلې نو په دې باندې قران ویل نشتی چا د حدیث دلیل معلوم دی قران او حدیث کې چې چاله قران ویل نور زی دی نوې خیر دی د الله ته پوښوم نه کوي تاسو به دا غا چانه کوي چې چاله ورزي د څه ځای ته معلوم دی چې موږ ته مو خو چې به خلکو ته بیانو بلکې رسول صلی الله علیه وسلم خو چې والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه الشاق څوک چې قران وی او خلی پکې خلی څه مطلب دی نور زی ولا وهو عليه شاق او قران ویل په دې درونی فله اجران الله بل دوا اجر ورکه یو دې قران ویلو بل دې کوشش د قران ویلو کوشش او دې ګور رسول سم داونی چې والذي يتتعتع فيه كم سړی چې خلی په قران ویل کو وهو عليه شاق فليس عليه ان فلا عليه ان يقرأ القران په دمن القران ویلو سره شتینه یې ویلي ونجبه پکې خلی الله بل دوا اجر ورکه خوې به ای تفسیر به درسونه کې موږ سره کې سن نشي قسم خلل چې قران نه لري ولي موږ وینو شي ویلي یو رچا موږ ته ونی چې مزدوري نشم کول هیڅ ماته دا ونه وړول ما شومان روان دي سعودي عرب ته عمرونه سوار لسکالي ها سپینګيره ملایټی ته شي د دې خلینو چې ته ونور چې مزدوري نشم کول دنیا هر سړی ګټلې شي او د آخرت او د قران مبارک چې راشي نبی زموږ جبي چې دین هغه پیړې شوې او زموږ عمرونه زیات شو زموږ نظر کم شو زموږ دماغ کمزوري شو ته کوشش وکاو کنه رب العالمین مهربان بادشاہ دی چې څوک کوشش کوي نه دغه ګوره مهنت نه ضایع کوي چې څوک کوشش کوي هغه مهنت نه ضایع کوي مخکې ورځ کې یو سورج مخکې ما پروګرام ولیدو او باغی کې چې کوم زنانو قران یاد کړی د غوله انعامات ورکول نه غوله انعامات ورکول نه کوم زنانه چې په اولنې پوزیشن اغسته دي هغه تقریبا د سلورتیا کالو ده کوم زنانه چې قران کړی عربی زنانه زری ځوانه ته ما خبره ووري ها ما دا خبره ووري د خپل ځواني ته وګوري موږ ځواني یادو کنه دا سلورت یې کړو د زنانه ته ګورسته د ځواني نه رسی چې ستاسو شان 1 کروڑ شي کنه غته نشي رسیدي سلورت یې کړو زنانه زبانی قران یاد کو اپوزیشن په امتحان کې ولنه واغست چې لسری په یاد کړو دا چې بیا موږ دماغ کمزوري دي یری نه امتحان کې ولنه نمبر رااله ورکړو په انټرنیټ باندې ما ولیدو تعجب کې شومه سلورت یا کالو زنانه قران کړي زمونږ د شلو کالو ځوان ته 2 سورتونه یادي د 15 کالو هغه ته 3 یادي او چې شپږ کال په اسلام کې تیر کینو له سورتونه وته یادي افسوس خبره کنه خوشالي دو خبره افسوس خبره جړه خبره غم خبره قران یادوي زه د دانم چې ته بس هغه ستاسو ایمان پورې خبره ده چې زور ول ورکه کنه ورکه دی یادول خو زه ته دومره وایم چې روزانه یو آیت یادوم سره پاسه شپږ زره آیتونه دی په قران کې نو چې ته روزانه یو آیت یادې یو ورځ به دې سره شي ته به سپاره پوره کی بیا به ورځ راشي دوه پوره کی په یو آیت باندې به یو خو من کې دغه نشتی دا همت نشتی او زموږ د قران سره ولې بالله شوق کم شي اسی بس خو هم ډیر د قران چې جمعه تر دنه شو نظرم په دې قرانونو باندې خو نظر د سره پاري چې کم قران په کې کوک پروت جګه سیده کو بس ډیر مخوخت د قران سلام ای خلاص نو کوشش کوو چې لنډي صورتونه د یاد کړئ د بری منځونو کې غالبا تاسو وایي نو چې ته خدا پته کوي چې ته
منځ کې سوي. ما یو پیر مونږ کو په یو جمعات کې او باقي کې موږ د سورۃ البروج تلاوت ما کو. مخکینی خبره نو سورۃ البروج کې چې کله دغه د زړه ورسېدم وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد نه دغه ایتونه سړي ډېر خون ورکي او به چې انسان په سوچ سره وي او په فکر سره وي نو به مزه ډېره زیاته کوي. نو ما دغه منځ کې ایتونه وي وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. دا الله صفتونه نشاني عربي کس پوه نشو بس غیر اختیاري وي الله اکبر الله د صفتونه اوري خلونه دا ټکی وي. کله ځل ما سره ملو شو شو ته خپنه شي ګور زب پوه شي نه وبزان او زه د ایتونو کې سوچ کوم چې هو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. یو بس دمه دخلین ووت به چې بدی ما ځکه ما هیڅ کم نه راشي ان شاء الله سمون صحیح او زموږ داخلك او بس پوي سورۃ اخلاص يقول الله احد دي په ترجمه به صحیح نه پوي کوشش کو چې ہدایت کوي. سورۃ النبأ دا مکی سورۃ ته د هجرت نه مخکې نازل شوی دی او په دې کې سلويخ آیتونه غټه موضوع دی. سورۃ ته د آخرت عذاب نه انسانان يرول او بیا به د هغه خلکو انجام جو خول دي کوم خلک چې به جهنم ته ځي او په آخره کې به د هغه خلکو انجام ذکر کړي کوم چې به جنت ته ځي. في سورة الله سبحانه وتعالى وي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. بدي سورت کې موږ غټه موضوع د آخرت عذاب نه یره او دا ثابتول چې انسانان به بدویم پر رباسي. د هجرت نه مخکې چې کوم سورت نازل شوی مکی چې غالبا د دې موضوع د عقیده د آخرت ځکه چې د مکی د مشرکین آخرت نه منو بل چې هغه سره د عقیده باس روان تاسو وایي چې اوس یو سره عقیده نه مني او ته چې مونږ کوا زکات به دي سي ورکه دا صحیح دعوت ته هغه عقیده نه پیژنې ته چې د زکات خبرې کې او د جهاد خبرې وته کې به چې رسول سم کله مدینه ته راغی نو به چې کوم سورتونه نازل شوي دي هغه غالبا د احکام وباست د جهاد باست ولې چې اوس خبره د مسلمانانو سره غالبا روانه عقیده دغه برابر دي نه دا بنیاد دی. په خپل دعوت کې اولنی کار دا کې چې خلکو ته عقیده خې هغه نه بعد به نور عبادتونه خې. عما يتساءلون د سبب باره کې دوی تاسو کوي دوی کې اشاره چې د مشرکین ته چې سبب باره کې دوی تاسو کوي عن النبأ العظیم فبارد خبر لوی کې دوی چې دیو بل نه تاسو کې د ډېر لوی خبره ده الذي هم فيه مختلفون
هغه چې دوی په خبره کې اختلاف کوونکي دي. دا کومه خبره چې ډیره لوی ده دوی چې یو بل نه تاسو کې په دوی کې الله وی په دغه خبره کې د دوی اختلاف دی. دا کومه خبره ده چې غټه خبره ده او د دوی په کې اختلاف دی. نو بعض علما وی چې دین مراد قران دی. د مکی مشرکینو د قران په باره کې اختلاف وو. چا وی دا د جادوګرانو خبرې دي او چا وی دا د شاعرانو خبرې دي او چا سوي الله وی په دې غټه خبره کې دوی اختلاف پیدا کړی دی او هغه خبره قران دی. دویم قول بعض علما وی چې دین مراد اخرت ته دویم پر راپاسې دي چې دا غټه خبره د اخرت ته ټول خلک به راپاسي او دوی به اختلاف جوړ کړي. نو اختلاف پکې څنګه دی؟ اختلاف پکې دي چې مسلمانان اخرت مني او مشرکین نه مني. یا مشرکینو کې بعض مشرکین دي چې هغه د اخرت سره سمنو بعض مسلمانانو به انکار کو. نه اختلاف پکې راغی الذي هم فيه مختلفون. والسؤال دا دی چې دا اختلاف قران او حديث پیدا کړو، دا اختلاف رسول صلی الله علیه وسلم جوړ کړو؟ ها دا چا جوړ کړو؟ دا د خلکو جوړ کړو. نن سبا چې څوک حق بیانین هغه ته اختلافي مسلې ما چیړوي، اختلافي مسله ما بیانو. هلکه اختلافي مسله څه ده؟ دا چې اوس کوم خبره بیانوم ده در الله د کلام نه بیانوم کړه. اوس په دې کې ورد راځي په مشرکانو باندې، په دې کې ورد راځي په بریلیانو، په شیعاګانو، په دنیا پرستو باندې، په دې خلکو بل لازم رد راځي په يهود او نصارو باندې. اختلاف ما جوړ کو کاوی جوړ کو، اختلاف هغه جوړ کړي ځکه هغه بنیادی خبره بیانو خو هغه نه مني، هغه اختلاف پیدا کو. کم سړی چې قران او حديث نه مني اختلافات دې پیدا کوي، کمی چې بیانې ګورغه اختلافات نه پیدا کوي. کمی چې بیانې خو دې خلکو ته چیږي چې راشي په دې به یو شو، هغه وینا په دې نشي یو کېږي ځکه چې زما مسله ده بل وی زما ده بل وی زما ده. دا کمزوري خبره ده چې اختلافي مسلې مچړي دې سره امت کې جنانه دغه راځي. دا امت چې دغه بلیږي جدا کیږي، فرقې به پیدا کیږي. الله بنده قران چې شروع کې او سوره فاتحه هغه به سوره بقره وي. د سوره بقره په اول کې الله درې قسم خلک ذکر کړی دي، او یو مؤمنان دي، دویم منافقان دي او دریم کافران دي. خلک به څو فرقو کې تقسیم کو دریو کې. ته څنګه وایي چې په خلکو کې دغه مراوله ټول چې کمزې کې ټول لازمي برازي جوړ خدای سړي سره راځي چې عقیده برابرۍ قران او حديث مني. الله دې مسلمانانو کې اتفاق پیدا کړي. کلا سيعلمون، هیڅ اختلاف نه دی پکار، زرد چې دوی به پوښي. په دې خبره کې اختلاف نه و پکار. ګور دې چې الله یقول اختلاف نه دی پکار، دلیل وی چې اختلاف ما پیدا کړي. الله خو هغه خبره کړې ده کوم چې کوي وي زب اخرت له خلک را پاسو او دا قران حق دی. هغه به اختلافات پیدا کړل، الله دوی له اختلاف نه پکار بلکې پکارو چې خبره منلې. ثم کلا بیا هیڅ دې سي نو پکار، سيعلمون زرد چې دوی به پوښي، زرد چې دوی به پوښي به دې حقیقت باندې چې کله به قبر کې کی او کله رب العالمین ته مخامخ شنو به دې خبره به پوښي خو بیا به دا خبره څه فائدہ دا بنه ورکه. اوس الله په خپل قدرت باندې باز دلایل خي چې وګوره زه دومره طاقتور بچای ما او د زما صفات دي، د زما طاقت ته نو په دویم پر پسول د انسانانو د ماته سګران خو نه. الم نجعل الارض مهادا، اين د ګرځولې منګز مکه خورا یا فرش. الله د ازمکه مونږ غړولې ده خورا کړی د الله سبحانه وتعالى. بیا رب العالمین دې طاقت ته ګوره او دې قدرت ته ګوره چې ازمکه نه ډیره نرمه جوړه کړی ده او نه سخته جوړه کړی ده چې ډیره سخته شي به انسان نشي ګرځیدي او چې ډیره نرمه وي بیا به انسان نشي ګرځیدي. دا غوې ده جون بنت نشو تیرېدي. الله سبحانه وتعالى چې منځني جوړه کړی ده. الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا، او غرونه میخونه
دا غرونه الله چې په دې ځمکه ودرولي د میخونه دي ګوري او څنګه چې تاسو دا غر په دې ځمکه له پاسه ښکاري دومره په دې ځمکه کې دن نه ګوري په دې ډول الله د ځمکه راټینګه کړې ده چې دا خوځيږي نه دا چې غټ مخلوق د رب العالمین تابع دی او ته وړکه اونته کې مخلوق یو غټ غټ خبرې کوي دا غنه مانی ته دې غر ته رسې په طاقت کې دې غر ته رسې نه رسې وته بعض روایتونه کې راځي چې د کم غر نه مثال کې ګټه واغستې شي دا غینه بوت جوړ شي یا دا غینه بل دې څه شي جوړ شي چې عبادت کیږي نو دا غر جاړي وي چې الله ته بس جواب ورکوم غر جاړي غر او الله په قران کې کدا قران موږ نازل کړو په غر باندې نس لرایته خاشعا جړلې به یری دوبه دي متصدعا دیو ټوکړي ټوکړي شي دا غر چې ګور دومره غټه زموري الله به ما کې خو ده او مخ بیغمه ګرځو سره څه پروا نشته دا میخونه الله سبحانه وتعالى به زمکه باندې وهلی دي کوم ته چې دا غرونه ویل کی وخلقناكم ازواجا او پیدا کړی یې موږ تاسو جوړې خزو سره د الله سبحانه وتعالى طاقت یو شان انسان ګور یو شان انسان خو دې کن دا سره انسان دی او دا خزه انسان دی کن دوه انسانان دي به دوی جدا دي د دې خزه جوړ کړی ده د دې سره جوړ کړی دا طاقت رب العالمین دی او چې سړی او کله ټول دنیا را جمع شي چې دنه خزه جوړ کړي نو خزه دې نشي جوړ او چې خزه ټول دنیا را جمع شي دنه به سړی جوړ کړي نو بعض کسان به ماته دا وایي چې لکه دې څه خوشي وي دي بعض ځینې کې لکه اپریشن شو الک له اپریشن مخکې الک اپریشن کو جنې ده یا جنې او اپریشن کو الک هغه ګورې د ډاکټرانو کمال نه ډاکټرانو اوسې اپریشن کو پاګه کې دنه جنسي دسي خبرې غوي معلومي کړي چې او په دې کې د جنې ظاهرا جنې د خودنه بګي د الک هغه اثرات شتي د الک ته دنه بګي جنې اثرات د اپریشن یې سری بو بس خبره ختم شو خو له دنه بګي د اثرات چا ولې دي د جنس ولا چا ور کړی دنه چې د ظاهره کې جنې د دنه جنسي د سړو دی یا د ظاهره کې سړی د جنسي د خزو د جنس خو الله سبحانه وتعالى ور کړی خو چې سړی بالکل روغ سړی د دنه سو خزه جوړول شي ها الا دا چې ځان بخبل خزه جوړه کی ظاهره کې د ځان خزه جوړه کی ها ګیره برید ختم کی څنګه لنډي جامې واچي د زنانو په شان او خبرې لغوي په شان کې غړيږي الله اکبر الکان بویني واده دی وی غړي الکانو غړا مې نه ولیدل دا الکانو غړا خپلانه ولراول یغه تکړه او نور د شپېلوي او څوک د زنده‌باد بل مرده‌باد الله اکبر او به سوي چې تروزي ترې ته بوزي کوي چې دلته سړی دي تعبیر خپل برابر کا دلته سړی دي چې سړی دنه نهشتي خپل تعبیر برابر کا سړی دي سړی غړيږي تاسو ته پوښتنه سړی خو نه غړي سړی کې خو سړی توي او سړی خو ډېر درونی نه ته ویني وليعوذ بالله تعالی کان چې نن سبا کوم حالات په دوی باندې راغلي دي توبې به وبسي او شکر به وبسي چې الله ستاسو شکر دې چې زدي د دې قصو نه ساتلې ما او مال دې د خپل ژوند را کړې دي الله دې موږ په حق باندې مرګ پوری ثابت ساتي دو جوړي کړي خزه خاون ذکر الله په قران کې ومن آیاته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا او د الله په قدرت باندې خو یو نه خدای چې استاسو نه ازواج استاسو لپاره خزي پیدا کړي لتسكنوا اليها وجعل بينكم موده ورحمه چې تاسو یو بل ته ملاو شئ نو تاسو به سکون ملاو شئ آرام بشئ او تاسو په ژوند کې یو بل لپاره مینه محبت چولې خزه د خزي طبيعت ده چې د غیر رغبت څخه کیږي سړی ته کیږي او د سړی طبيعت ده چې د غیر رغبت خزي ته کیږي او هغه انسان نه دی چې سړی او رغبت سړو ته کیږي او یعذ بالله او یا خزي او رغبت خزي ته کیږي دوی د انسانيت ته موتی خلک دي د زناور دي بلکې د زناور نوم زیات دي وجعلنا نومكم سباتا او ګرځولې دې منګه خوب ستاسو د پاره آرام
دې طاقت وګوره د الله چې دا سترګې دله نه بندوي ته بندولی شي وایي خوب نه راځي ماله کله غولي له راځي او کله منډو ته راوځي او کله چې دی نو کوټې ته خیږي او کله لیټ لګوي او کله بندوي یاره خوب نه راځي ډاکټر پسې لاړ شه ډېرو ډاکټرانو پسې تللی یم نو چې الله دله دا سترګې نه بندوي نو ته بندولی شي او چې هغه یې بندي کړي کولاولی شي وې ډېرې پکې دغه شان د کټ نه چې دی نو قبر له وړي دي سترګې ول همیشه لپاره بندي کړي د رب العالمین طاقت دی چې هغه انسان له خوب ورولي که نه نه ده ته په کروړو ریالونه مخې ته کېده دی به ته اوده شي داسې جټکه به اوده به شي ځکه چې خوب چا راوستی الله راوستی او چې الله وله خوب نه راولي نو دی به ګولۍ خوري او څه چلونه به کوي خو دله خوب نه ورځي نو دا هم یو غټ نعمت دی چې الله موږ له دا خوب راکړی دی او موږ پکې په ارام شو وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا او ګرځولې ده موږ شپه جامه دا شپه تکه تورې که نه واللیل اذا یغشاها دا تیاره دي چې راخورې شي په هر څه باندې نو دا هر څه پټ شي نو دا یو قسمه جامه شوه که نه خلک ټول لاړ شي کورونو ته کټونو ته وخېږي وده شي جامه شو پټ شو خلک پناه شو څوک د الله جامه ویلې نو څوک پکې سکون اطمینان راحت غواړي هغه ولم الله ورکي که څوک مثال کې د ښځې سره میلاوېده غواړي دغه رغبت پکې هم پوره کړي او له پاسه به دا جامه پرته وي چې هغه د شپې دا جامه ده وجعلنا النهار معاشا او ګرځولې ده موږ ورځ وخت د تېرولو د ژوند بیا په ورځ کې چې نه الله وایي تاسو بیا ځان له ژوند تېروئ او بیا مزدوریانې کوئ او ځان له رزق ګټئ دا الله طاقت وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل الله وایي موږ دا شپه موږ دې پټه کړې ده وجعلنا آية النهار مبصرة او دا ورځ موږ راښکاره کړې ده ټولو خلکو ته لتبتغوا چې تاسو ځان له رزق وګټئ د الله فضل ځان له چې ته ولټوه ذكر الله سبحانه وتعالى بالقرآن كوي قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة اي پیغمبر دي خلقو توه که الله پتا سمانه دا شپا دا قیامت پوری ساتي من إله غير الله يأتيكم بضياء الله نلوي سوک تا چی بیرنا راولی سوکشتی بجلی بولگی ستا به ډیوه ولګي معمولي غوندې کې رڼا به ته به یوزي کې ولګي بهر به څه کړي چې الله یې تیاره کړي بیا مخکې الله یقول أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة او که الله دا ورځ د همیشه دپاره ساتي من إله غیر الله یأتيکم بلیل الله نه له څوک شته چې شپه راولي نشته دا الله طاقت دی وبنينا فوقكم سبعا شدادا او جوړ کړی دی منګ له پاسه ستاسو واسمانونه مضبوط دا واسمانونه دي په یو بل پاسه دي د اخرنی اسمان ته څه ویل کی دنیا اسمان بیا په دې له پاسه نور اسمان نه دا واسمانونه مضبوط دي الله ډېر مضبوط دي بغیر د سنن رب العالمین ودرولي نه به چې د چون ښکاري دا هغه طاقت دی وجعلنا سراجا وهاجا او ګرځولې د منګه نور پړقیدونکې سراج په اصل کې ډیوی ته وایي سراج ډیوی ته وایي د ډیوی نه مراد نور دی دلته یا دې ترجمه وکړه او ګرځولې د منګه ډیوه پړقیدونکې دا کومه ډیوه دی چې پړقیږي نور دی څومره طاقت دی څومره زور دی دا به رب العالمین اچولی وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا او رالیږلي دي موږ د وریځو نه اوبه ډېرې رابهیدونکې ثجاجه هغه اوبو ته چې سمې دي چې رابهي خلک چې وایي یو پلاني علاقه کې اسمان سوری شوی تعبیر څه مطلب د اسمان سوری شوی یعنی مطلب باران ډیر په زور او په شخص سره وري الله دې وب ما راورولي چې هغه نه راوري نو موږ بیا د دواګانې کوو
او بدغه ارمان باندې چې الله وکړه باران راوري خو دنیا دې څه طاقت نه چې د باران راوري الا د چې د بعض پیر پرس او قبر پرس شي د بابا قصې ذکر کینو وی باران نه کېدو نو هغه به خپل امسا باندې اوریږي دي سی وره وشي شروع شو باران شروع شو داخله کو د جاړي نه دا منګړت قصې نور باران را ورول درچا کار دی د الله کار دی لنخرج به حبا ونباتا د دې لپاره چې راوباسو مونږه په دې سره دانی او غیا وجنات الفافا او باغونه ګن نه دا باران د دې لپاره ورو چې تاسو د رزق درکو حبا ونباتا دانی او غیا دی قران کې آیت په سورۃ الروم کې ډیره عجیب آیت دا آیت کې چې سوچ کې ډیره غټه فائدہ به کې پرتر د فائدہ تاسو د کله سرو زرو فائدہ سرو زرو بو چې ولي کوم قدر ویلې پای کې الله وی الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم الله یا غزاد ته چې تاسو پیدا کړی یې مخکې او تاسو له رزق درکړی دی او تاسو به وجنی او تاسو به راځوندې کوي په دې کې چې تاسو فائدہ ښکار شو رزق به ذکر دی او فائدہ به څه الله الذي خلقكم الله تاسو پیدا کړی یې مخکې ماضی ده کنه ثم رزقكم او الله تاسو له رزق درکړی دی کوم چې لنی دی پیدا ول رزق ورکړی ها اکم چې ندی پیدا دا خطاب ټولو ته دی کنه اکم چې لا ندی پیدا هغه له رزق ورکړي ها تقدیر کې لیکل شي دي تعبیر ته خیال مطلب دا شو چې پیدایش ختم شوه دی او د رزق مسله ها ختمه قیامت پورې چې څوک راځي دا غوي مسله ختمه شوه به ولې دومره غم کې په دې شپه ورځ یو کړي اذان یې لهونه جوړ کړي په دې سه مسله کې چې ختمه شوه ده او ګوره دې مرګ او جون مبارکي سوي ثم يميتكم بیا بتاسو وجني یعنی پر روان وخت کې بتاسو وجني ثم يحييكم بیا بتاسو را پاسي نو دا دوه خبرې په ماضي کې شوې دغه شوې دي ختم شوې ده رزق سره ها تقسیم شوی ختمه ده خبره نو په ختمه خبره به چې وسو غمونه کې جاړي اړي قوقل سره ان يوم الفصل كان ميقاتا وصلى الله سبحانه وتعالى الاخرت با شروع بعث بعد الموت د مرګ نه بعد بدوین پر پاسې ده باغی باندې خو دلیلونه پیښ شو کړه دلیلونه پیښ الله دومره طاقتور دی چې دومره طاقتور دی هغه داخله بیا مر پاسول شي استاد دغه ورځي بس صفات ذکر کوي چې ستاسو په ځړ کې یې پیدا شي ان يوم الفصل كان ميقاتا یقینا ورځ د فیصله دی وخت مقرر الله اکبر ان يوم الفصل ورځ د شي د فیصله قیامت نه ورځ د فیصله تعبیر سي څنګه کړي رب العالمین مطلب دا چې چا جوړ سوچ او مؤمنی د قران سره زړی نه غو دې ټکی نه څه خو یې ان يوم الفصل یقینا ورځ د فیصله چې وایي که هر سړی رب العالمین ته مخامخ خودريږي دغه به فیصله کوي موږ ټول فیصله کوي کان میقات الله یغد وخت مقرر وخت خپل وخت لبرازي دا وخت ته معلوم دی ان الله عنده علم الساعه قیامت تراتلو علم صرف او صرف چا سره دی رب العالمین سره جبريل عليه السلام چې راغی پر رسول الله پس متى الساعه قیامت بکل راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې تپوس کوون کی ته پته نشتی نه دغه شماتم پته نشتی تاسو پته نشته ماتم پته نشته ها نخي الله خولي چې دا نخي دي دا خبر الله په دې پټه ساتلې دي چې موږ بزله کې یې یو موږ کوشش کوو او مهنت کوو کچرته اوس د سعودي عرب حکومت سره اعلان وکي ها چې اعلان وکړو چې موږ به اچانک د خلکو باسو کوم خلک چې د بهر نه راغلي دي سعودي عرب ته
اچانک به وبس پته نه لګي یاره تاسو به داسې عجایبات وینئ که دې خلکو خوب وکړو به ماته ووایه زر کوو چې کور به نیمګړی پاتې نه شي ویزې مسله به ختمه شي قرضې ختمې شي شپه ورځ به لګي ولې ځکه چې دغه وته ورځ نه ده معلومه د مرګ ورځ ده معلومه الله اکبر او دا اعلان خو د سعودي عرب باچا چرته کوي او د دې اخرت ته او د مرګ د اعلان خو رب العالمین کړی د مخکې ان یوم الفصل کان میقات ورځ برازي د فیصله ته ولسه کوشش کړي یوم ينفخ فی الصور پاغه ورځ چې پوکې به وکړې شي بشپېلې کې دغه دویم پوکې اسرافیل علیه السلام به ولنې پوکې وکړي هغې نه بعد به بل پوکې کوي دواړو منځ کې به څو کاله څلوېښت کاله به فتأتون افواجا راځئ به تاسو ډلې ډلې بل آیت کې راځي کأنهم جراد منتشر ملخانو په شان به دا خلک راماتي ټول به رب العالمین ته مخامخ ودرېږي او کوم چې نه راځي په کومه چې قیامت راشي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هغه به د ملایکو نیولي او په دې مخ به یې راکایي دا مخ به په دې ځمکه له پاسه هغه به یې راکایي وفتحت السماء فكانت ابوابا او کولاو بکړی شي اسمان نو شي به دروازې شي دروازې بشي دروازې کیږي ولې ها ملائکه به تر کوزي يوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكه تنزيلا ملائکه ورکوشي ټول اسمانونو کې به دروازې جوړ شي وسيرت الجبال فكانت سرابا او روان بکړی شي غرونه نو شي به پشان د پړق د شګي د پړق ملیدري لري نه چې ښکاري سره چې د وبدي خاله جوړ شي صحیح اسني د غرونه به دقه شان شي ختم بشي هر سبا ورش ذکر الله يسالونك عن الجبال دوی ته تاسو کې د غرونو مبارکه فقل ينسفها ربي نسفا زما د رب بالکل ختم کیو فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا امتا لازمك بالکل وارش نبه کې دنګواله او نبه کې جوړواله ټول به یو شان شي په مشرق چې ودرېږي نو کوم ځای به تخکاری مغرب به تخکاری هر سبا ورش ويوم نسير الجبال الله يبارك رزمني بمونږ د غرونه روان كالعهن المنفوش لما لوچو په شان بال وزي د غرونه چې انسانانو به سهالي چې د غرونو به دغه هلي ان جهنم كانت مرصادا یقینا جهنم زید انتظار کوي د جهنم خلقو ته او بدغه ځکه انتظار کی د عذاب ورکولو د انتظار چاته کی انسان ویری چې سینه زمانو بدغه خلقو کې نه کوم ته چې انتظار کی چا سره دا ګارانټی شته کې چاته معلومي چې راغلم بګینشتي ولاس ته وچت کی ها اسوک دې چې دغه انتظار نه بچ مونږ دې صفه خبرو کی نو به ټول نه ریږي ولې ستاسو د ځل کې نرمي نه راځي ولې رب العالمین طرف ته توجه نه پیدا کی ولې د دنیا ته د شراغسته چار سدنې ارشي للطاغین مآبا د پاره د سرکشانو زید ورتلو دي سرکش خلک د دوی لپاره زید ورتلو اخرنه زی چې دغه د جهنم دی ولیاذ بالله لابثين فيها احقابا واخترون کی بی باغی کی ډیر زمانہ ډیر زمانی نه څه مراد ده نه کله ایت مشرکین د پاره شي نو ډیر زمانی مطلب چې ډیر غټه زمانه چې دغه د سره سره نهایت نشته مطلب دی چې همیشه وي او که د موحدینو د پاره شو نو ډیر زمانه وي شړې عقیده برابر د جهنم ته لار د ګناهونو دلاس کافی زمانه به دې ګناهونو دلاس خو په اخر کې برایزي به ستا جنت وزم چې صرف یو سره یوي ورځ له جهنم ته کوشي جده وسهل او چې سره به زرګاو کلونو پروتي زرګاو کلونو چې سره به دي پروتي دغه وسهالي
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا نبسکی باغی کی یخنی او نه دسکلو سشی نو باغی کی یخنی او نه دسکو سشی نو سړی باندې کله ګرمي ډېر راشي ور برشي دک یخ زی ته وړل به هم گزارې کی او یو له یخ دسکو سشی ورکی الله وی دغه دوانه نشتی نه یخشتی او نه دسکو سشی شتی همیشه به دوی بدایږي ارمان به د مرګ کې خو مرګ بم نه راځي او مخکې موږ سره سورتونه تیر شوي دي چې هلته موږ تفصیلا د جهنم باس کړی لکه سورة الواقعه او نور دي سورتونه هلته موږ تفصیل ذکر کړو نو هغه درسونه واورئ هغې کې موږ د جهنمیانو صفات ذکر کړي والعیاذ بالله الا حمیما وغساقا مگر خټ کېدلې اوبه او وینې نونه دوی باندې نه یخ راځي یخ زید الله نه بوزي او نه به دوی ته یخ اوبه ملاوي اسکو شي ته نه ملاوي الا حمیما وغساقا مگر خټ کېدلې اوبه بول الله ورکي وی کله چې دوی له اوبه ورکړی شي او دوی وسکي خټ کېدلې اوبه وي نه د هر سبت وزي کلمې او د هر سبت یې په کته روان شي وغساقا او دغه اوبو سره به دوی سکي ویني او نوونه کم چې د جهنميانو نه تلي هغه به سکي الله وی جزاء وفاقا بدله ده برابر بدله الله وی د دوی د عمل سره زوی بچا باندې ظلم نه کو مخکې الله تنبیه ورکړي کله مخکې نه موږ ته نه ویلې نبي ابا قیامت پر ورځ موږ ویلې الله ته چې الله تا خو موږ ته نو ویلې چې دې عذاب ورکوم دې جهنم دی نه ځکه موږ بے پروا خو اوس دا خبره ختمه حجت قائم دی الله سبحانه وتعالى ذکر کړي انهم كانوا لا يرجون حسابا یقینا دوی چې امید نه لرو د حساب کتاب اخرت امید نه لرو سوچي ټول بس کېو په دنیا کې وو نه سبا والعياذ بالله کافران د اخرت نه منکر خلک او چې بالکل اخرت نه مني خو مسلمانان ګور ډېر مسلمانان والعياذ بالله د اخرت سوچ یې سره شتي نه او خله باندې اخرت برازي او اخرت برازي صرف بس راځي يا ايها الذين امنوا لم تقولون ما لا تفعلون اخرت برازي او بکور دې د شروع کړی د رسولو چې د کور جوړه اخرت برازي او بزمکو مړیږي نه اخرت برازي او په پیسو مړیږي نه دا څه خبره شو اخرت برازي کسته په اخرت باندې ایمان او یقین مضبوط وي او پرشته ته ویل چې او راځي او دغه سوچ سره وي نه تا به دغه لپاره څه کوشش کولای او کوشش نه کوي زبدله یو مثال په دې درکم یا واقع به تور مگر کې دغه زمونه ټیم لګ ډیر والی یو کس د بل چا سره کمپنی سره کار کو اسی د انسان هغه حال له د کمپنی سره کار کوونه ډیر وخت دغه سره کار وکړو ډیر وخت او انجینری کوله کمپنی والا به مهینو ټول خو نبی د کمپنی والا وی چې ته بری ټایر کې دې سړی ورخو شو هغه سیده خو هغه ته چې ریټایر کېدو مخکې به موږ له یو ځکه آبادی وکي د بس اخرنه کار شي هغه سیده نه هغه دغه کار د ټولو نه بیکار وکړو ځکه جسم تلو ولا هغه ته ویل شي ته زی ریټایر کې بس نظر غوډه کې چې کار وکړو بس کورې جوړ کو ورغه هماري کله چې باندې وړي د تاسو کور زما هغه ته صبر وی دا کور خو ماته د بدوی جوړ کې د ستاره حواله استا کور ځان د پاره دی جوړ کو زمونږ دغه مثال په دې دنیا کې د ځان د پاره لګیو د آخرت فائدہ او نقصان خو مونږ ته دی کنه نو زمونږ دغه انسان په شان حل چې مونږ ته ویل شي دی عملو کوي
او چې قبر کې خو دې شو د عمل بچاته ملوي او موږ ته ملوي کنه نو خپل عمل چې دې دل زور ور کوي او کوشش کوي چې الله سبحانه وتعالى راضي کوي. وكذبوا بآياتنا كذابا او دروغجن غنلي دي آیتنا او دروغجن غنلي دي آیتنا زمنګا بدروغجن غنلو سرا وكل شيء احصيناه كتابا او هر شی منګ راګر کړه دی هغه په لیکلو کې هر خبر لیکل شوی یو سړی الله څنګه عذاب ورکو الله سره هر څه لیکل شوی ته به خو یو سکند هر سره رب العالمین ته معلوم دی. فذوقوا فلن نزيدكم الا عذابا بس وسکي عذاب بس نزياتو منګ تاسو لره مگر عذاب دا خبر بل جهنميان ته کوي چې وسکي د عذاب او تاسو له موږ نزياتو مگر عذاب عذاب ورو خزيتي الله يتم وساتي. ان للمتقين مفازا یقینا د متقینو د پاره زید کامیابی ده. اوس د متقینو حال ذکر کی او د پاره زید انتظار جهنم ده د پاره زید کامیابی ده. حدائق وعنابا باغنا وانګور د دې جنت اوصاف د مخکې الحمدلله موږ به ډیرو غالبا د تفسیر په درسونو کې ذکر کړی دا غوړ یلته موږ تفصیل کړي یو نعمت خاص کر سورۃ الرحمن او سورۃ الواقعه دا اور بدی کې د جنت ډیر نعمتونه الله سبحانه وتعالى ذکر کړي. سورۃ الانسان کې تاسو ته یاد راغی چې موږ تفسیر کوو به کې موږ ذکر کړو. وكواعب اترابا او زوانی جنک یمزولی د دوی کواعب زوانو جنکو ته وي پیغلی جنکی چې کوي اترابا عمرونه به برابرۍ او جنکی یمزولی او د سړو عمرونه ډیری نه دام خون نه کوي چې جنې جیرنه هغه په حسن کې ډیره ده ځوانه ده سړی بوډا دی او به سره د دې جنې وسلم ځړنه نه لګي الله دې څه بنئ. وکواعب ځواني جنکی اترابا مزولي وي او د دې دنیا د خزي چې کمی دي دا هم الله منګه سکو ان انشأناهن انشاء فجعلناهن بكارا عربا اترابا الله دې دنیا د خزي هم ځواني شوي بالکل بزواني او سړی به ځوانانی او دا وسریت ساتي چې سړو په مخ باندې بګیره ها ګیره نه وي ګیره باندې بریت باندې خولي ځوانان وي خدای ته وایم د ځواني دا هغه چا د پاره ده د چا ځواني چې په دنیا کې بګیره کې تیری دا ګیره او بریت سپک ساتي نو په اخر کې بول الله به د خپل مخ ور کوي او څوک چې ولعیاذ بالله په دنیا کې دغه چلونه کوي نو په آخرت کې به رب العالمین محرومه کیږي. وکأسا دهاقا او ګلاسونه به ډک ګلاسونه به د سنه د شرابونه د پيونه د غبینه ډک ګلاسونه به د شراب هغه به دي شرابي لکه الله دغه مبارک سوی قران کې زیب الله دا خبره کړې ده چې دغه بدی شرابي چې چا عقل بنه خرابوي او نه بسړی نه جوړه کوي. د دنیا شراب او باغ شرابو کې څه دی فرق دی. ختامه مسك الله اکبر او د ګلاس په اخر کې به د مشک بن پروت اجتوس کې کنه نو په اخر کې لکه تاسو خیال کړئ سړی چې جوس جوړ کړي نو په اخر کې چینی پاتې شي نه چینی ګوټ به راشي چې جنت کې کله ته د دې ګلاس اساس کې نو په اخر کې به د مشکو د خوګ بین د خوګ خون د بستبد خل راشي داسې ګلاسونه به ختامه مسك بن ګلاسونه به بالکل بن چا به استعمال کړي نه چې لکه بل څوک مو اسکی به تسکی هر سړي پر بزان لې لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا نباوري باغي کې پالتو خبري او نه درو او دغه شان محفل ګره په دنیا کې د مؤمنانو وي نه به کې دروغ ووري او نه به کې پالتو خبري ووري. جزاء من ربك عطاء حسابا بدل د طرف دربستانه ډالۍ دا کافي پوره ده کنده ډالۍ پوره ده او دا بدله پوره ده
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن رب د انسانانو د زمکې دی او دا هغه څه چې په منځ د دواړو کې دي. الرحمن بے حد مهربان ذات دی. لا یملکون منه خطابا اختیار نه لري دوی د هغه سره د خبرو کولو. د قیامت په ورځ به څوک د الله سره خبرې نشي کولی. د قیامت په ورځ به الله حساب کتاب په خپله کوي. ډېره د یېرې ورځ ده. خو د رب العالمین د رحم ته وګوره، لکه ډېره سخته خبره الله کړې ده او ډېر سخت حالات دي د قیامت په باره کې را نقل کړي چې انسان ډېر سخت ویري. نو څه وایي؟ یو پکې دا خبره کړې ده وخشعت الاصوات، په هغه ورځ باندې اوازونه ټول غلي شي، ختم به شي. چې غټې غټې خبرې کوي دنیا کې ټول خلک به غلي. وخشعت الاصوات مخکې څه ویلي دي؟ للرحمن. د دې سختو حالاتو سره که الله للقهار ویلی وی، للجبار ویلی وی، زورور بدلا څنګه خو د هغې سره هم کم ټکی ووي للرحمن چې ګوره تمه ستاسو قطعي نه شي. څه ګوره ډېر بېحده مهربانه دې چې کوم الله خبره کړې ده چې دوی به خبرې نشي کولی. الله په قرآن کې یوم یأتي لا تکلم نفس الا بإذن، داسې ورځ به راشي چې هېڅوک به بغیر د اجازت نه خبرې نشي کولی. حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي ولا يتکلم یومئذ الا الرسل، او په هغه ورځ باندې به صرف پیغمبران د الله سره خبرې کولی شي، نور څوک به خبرې نشي کولی. یوم یقوم الروح، په هغه ورځ چې وبدرېږي روح جبریل علیه السلام. روح نه مراد څوک دی؟ جبریل. الله وایي نزل به الروح الامین. دا قرآن چا را نازل کړی دی؟ روح الامین. روح الامین څوک دی؟ جبریل علیه السلام دی. والملائکة صفا، او ملائک صفونه، ملائک بم راکوشي، جبریل علیه السلام بم راشي. لا يتکلمون، خبرې به نشي کولی دوی، دا غټ خلک به خبرې نشي کولی. جبریل علیه السلام به خبرې نشي کولی الله سره، ملائک به نشي کولی، پیغمبران به نشي کولی. الا من اذن له الرحمن، مگر هغه څوک چې اجازت ورکړي هغه ته رحمان ذات، چې الله اجازت ورکړي به خبرې کولی شي. وقال صوابا، او ویلی حقا خبره. اجازت هم ګوره حق پرست سړي ته میلاوي، هر چا ته نه میلاوي. ذلك اليوم الحق، دغه ورځ حق ورځ ده. فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا، نو د چا چې خوښي ودې نیسي رب خپل ته ځای د واپسۍ. ګوره صورت ختمېږي نو الله څومره خوږه خبره کوي، ټولې خبرې وکړي، په اخره کې تا ته وایي الله وایي انسانه دغه ورځ ګوره حق ورځ ده، تاکید یې وکړو. نو بس خپل رب ته نږدې کېدو لار ولټوئ انسانانو، یو لار ولټوئ. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يقينا من غير دركو تاسوتا دا عذاب نيزدينا. الله تسوي نيزدي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، او هر نفس دا وګوري چې سبا د پاره سلیږي. یا ذکر سبا ویلې ان الساعه لآتيه، یقینا الله قیامت را روان دي. اقترب للناس حسابهم، حساب کتاب نږدې شوی دی الله. نو دا خبر رب العالمین کوي، بغیر د دې خبرونو زموږ په دې یقین چې قیامت را روان دی، خو چې هغه به دا خبرې وکړي، دا خبره کې خطا کېد راغی. نو موږ په کار چې وایي يوم ينظر المرء ما قدمت يداه، فاغور چې وبویني هر سړی هغه عمل چې مخکې لېږلی دی لاسونو د ده. اکه مزدوري چې کړې ده شاته، لاسونو چې کوم مزدوري کړې ده هغه څه شو؟ تاسو هم تپوس کو مزدوري چې شوه او کور پټه هر څه پاتې شو. ما قدمت یدا، چې مخکې لګلي دي الله طرف ته هغې تپوس به نه کېږي. د مزدوري تپوس ته نه ګوره نه کېږي چې څومره دې ګټلې وي دیاړي دې څومره به کم ملک کې. نو دغې سوچ ډېر کوي دا کوم چې مخې ته روان دی.
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا او وی به کافر هی ارمان دی چې وې ز خاوري کافر به د ارمان کې چې د مرګ نه بعد څه شي وي بس خاوري شي او ختم شي بیا سره پاسې درنه حدیث کې راځي او روایتونو کې راځي چې انه لا يقتص للشاة الجماء من القرناء قیامت پورز با چې اوس مثال کې یو ګډي او خکروري خکري او یو ګډ د خکري نشته او د خکر ولا د بل ګډ وهلې نو د دې خکر ولا نه بدلو واغستې بیا بل غوته چې خوري شي نه غو به خوري شو د انسانان بوته ګوري او د پرخو به جنت جهنم نشته ګره اب خوري شنو په دغه ټیم کې به بیا د کافران مجرمان دوی ارمانو کې الیتنی كنت ترابا ارمان چې منګم دي خوري شي او د خو پالتو ارمانو نه دې څه فائدہ نشته دې سره چې زموږ درس اختتام ته ورسېږو د سورته الحمدلله ختم شو موږ مختصر ترجمه او تفسیر کو د لپاره چې تاسو ته اسانه ان شاء الله مخکې چې کوم سورتونه غو پروان درسونو کې